وزد أو تكتابر كوم لجنة علماء الإسلام مركزي أمير مركزي جنس سكيتي متحدة مجلس أمن قائد ابني قائد قائد اس بي صاحب قومي اسمبلي پاکستان حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب تا چاورا سی ہوتا اس تا تقبل زرن خلاف اظہار کیے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر قائد ملت اسلامی حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب قائد ملت اسلامی حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم جناب صدر محترم حضرات علماء کرام جماعت رنو او قدر من مسلمانان ورنو بلوچستان جمعیت علماء اسلام دل اہتمام پٹول صبح کے دی عوامی اجتماعات سلسلہ روانہ دا حضور دیر دار شکر گزارم دی بلوچستان دی عوامو دی بلوچستان دے غرو مسلمانان ورنو چی پہر دے کے مشت پذیرائی راکڑا مشت تو دھر کلائے ہوئے پہ اجتماعات کے درم شرکت رکھ آنن کو پچھلاک کے ستا صدہ غڑے ردرانا اجتماع کہ علماء باندے جمعیت علماء اسلام باندے متحدہ مجلس عمل باندے دکلت باور اور مضبوط اعتماد اظہار دا رب العالمین دے ستا صدق جذبہ ستا صدق خلوص اور ستا صدق امینہ قبول او گردوی او دا اجتماع دی رب العزت دی مرد و خرص سبب او ذریعہ و ذریعہ امام محترم ورنو
کمو ملگرو او مشرانو چنم پا جمعیت علماء اسلام کی شمولیت اعلان وکر یا پدرست صبح کے پا تمام اجتماعات کی چکمو کمو خلقو جمعیت علماء اسلام در قافلے سر در ملگرتیا اعلانو نو کر در طول تحر کلائے وائم او داہیر لرم چی انشاءاللہ جدید عمل کرتے با دی جمعیت علماء اسلام دی ملاتر سبب کردی او کم حدف مقصد او اقبل منزل چی مشت مستر بکرائی دا او اغیر طرف تکم سفر روان دوان دا اگر بلور ہم پہ اعتماد سرا و خود اعتماد سرا دا سفر روان بھی او انشاءاللہ من بقب الحدف ترسیر رب العالمین دے دن المل سے محترم ارونو بکم حالاتو کی جمور دا اجتماعات کو مشک و نظر کے عالمی حالات ہم دی مجھ پر نظر کے دی پاکستان داخلی حالات ہم دی عمر گورو چنن طور امت مسلمہ بالعموم او پاکستانی ملت بالخصوص چنکم بحرانو نسل مخامکتا او لکم مشکل دور نتیری ری دا یو ضروری مسئلہ دا او باید چی مجھ خودی مانے مسلسل نظر وی او دا فکر روکو چی بدن محاذ با مجھ خود دفاع سر لکھو دا محترم ورنو دا مجھ دعوت آد چنن عالمی استعمار دے امریکی پہ قیادت کے پہ اسلام او پہ امت اسلام مند یرغل کرے پہ اسلامی تہذیب باندے حملہ کرے دے مجھ پہ آزادے باندے حملہ کرے دے مجھ خود مختارے علاج تکڑے زمش قومی عزت و وقار باندے حملہ کرے دا دے مسلمانان پا خور باندے قابض دی دے مسلمانان پا معدنی زخائر باندے قبضہ کبھی اور ہر چھنے محروم کبھی مردہ خبرہ ہم پر نظر کرے جب مادی وسائلوں کے مرد دوئی مقابلہ نہ سکولا ہے جنگی اور دفاعی قوت دوئی زیادہ تھا معاشی اور اقتصادی استقام لمرد زیادہ تری سائنس اور ٹیکنالوجی کے دیر پر مختی جدے یاد رب باوجود امت مسلمہ دا جکم و وصلہ دا آد دوی کرمیز وحدت او بخبر اللہ با لتوکل من ضرورت دی خبر دا چطور امت مسلمہ جکم باہمی وحدت مظاہرہ کی او دا اظہارو کچھ مولیو جسنو مثل المؤمنین فی توادہم وتعاطفہم وتراحمہم کمثل جسد واحد اذا اشتکا عینہو اشتکا کلو و اذا اشتکا راسہو اشتکا کلو
وإذا اشتكى عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. يقول المؤمنون مثال: قل ما يسكتهم القطاع ومهرباني وهمدردي داست لك يكيو جسم قد جسم قصر بعد درد بي طول بدن بي قرار بي تقصر كي درد بي طول بدن بي قرار بي او دي جسم يوهي سيهم كنا قرار بي جلتو اشبشو گيرا او بطب تيريجي جد دنیا يوم مسلمان اغف تکلیف بي ومصيبات بي دول امت مسلمة باید سے بے قرار بھی نم دے فلسطین مسلمان جسا ہیونی قوت اللہ سے مظلوم ادا نم دے عراق مسلمان دے امریکی اور جگہ دی اتحاد ہے جو اللہ سے مظلوم ادی نم افغانستان دے امریکی اور جگہ دی قوت اللہ سے مظلوم ادا چیشن مسلمانان دے روس دے ظلم اللہ سے لقل وطن محرم دي كشمير خلق لقل حق دفارة جد جهد كوي جد جهد كوي وطول دنیا کے مسلمانان من مظلوم دي ایک کئی والا عرضا کہ امت مسلمة لقل وحدت مظاہر ہو کی او قطاس قل حکم رادانتا تمری او اغوط مداہی لوی جدیب انند مسلمانان دي حق جنگ کوی دیو اسلام دی پار جنگیری دیو اقبل آزادی دی پار جنگیری دیو اقبل خود مختاری دی پار جنگیری دیو دی ملت او دی امت دی حقوق جنگ کئی نقبل حق ورانا لنہم مول مائل سیو او لہو لہم داہل نرم امام محترم ورنو و افغانستان حملہ اس قانون جواز نہ لگ دیوان سمد ستمبر جو واقعی او بنیاد چکم حملہ دی پا افغانستان مانے کڑے وا نند امریکی غشتی قاتی کمیٹے چکم رپورٹ منظر عام بندر آگر ہے دا پا حق رپورٹ کے سی پینزہ سواو پینزہ بیا صفحات بانی مشتبل دا باغی کی دیدر واقعی دیو مسئول رسان دیدی دا سوئی چی تادرے کارا تحقیقات کرد دیدرے و کارو و تصیلی تحقیقاتو کی تاد جدید دور جدید ترین ٹیکنالوجی استعمال کرد او حقی باوجود ہم تنو اتوانے دلے چھے پتہ رپورٹ کی دے دے واقعی دے یوں زموار نشان دہی ہوکی تو وہ افغانستان بارے دے حملے سے جواز پیشن او تا فوجنا قدر پا افغانستان کیوئی پا افغانستان قطع دے فوجوں سے جواز پیشن دیوائی چی مرتبہ افغانستان حکومت دعوت را کرے دا او دی افغانستان حکومت کو دعوت باندر آگلیو مقصد کو پا افغانستان کے امن قائم ہوندی او دہشتگردی ختم ہوندی نمور دعوت روائی چی روس ہم چک پا فوجون افغانستان ترانر آباسد مدی آگل دلیل ہم دعوت چیزاو فوجود دی افغانستان دی حکومت پا دعوت افغانستان تر نووتی دی امن راوستان دی بارا او شرپسند خلاف جمع دی بارا لیکن نا امریکی بارا دا دلیل قابل قبولو نا دی یورپ یو ملک دی بارا دا دلیل قابل قبولو اغا دلیل بنن تا پا حوالی دنیا دا ولی قابل قبولو عراق وزتا حملہ وکرلا او دعوت دعو لرلا جد صدام حسین سرا کیمیاوی مواد پٹ کروتا تباہ کن وستہ ہے پٹکڑے دا
نکاله تاجر تلاشی واقعیسته. نه کالو تلاشی نبات ناکام است. او بیا دعوا کرده. جهان سوگ بتلاشی که اوشای پیدا نسر و هم استخ استخ. او بیا لحمله کرده. لحمله سبار امریکی هم پر رسمیت اعتراف ہوگا او برطانی هم پر رسمیت اعتراف کرد چه در کیمیایی مواد او تبارکون سرے مبارکی چه سمر اطلاعات مشترہ رسدلی ہو داٹو درو و دا خبر حد لدب اعتراف نباد فا عراق و دا حملہ او پا عراق کده خارجی فوجون و موجودگی اخیر سو جواز داری نند اقوام متحدہ سیکرٹری جنرل کوفیانان بیان ورکی بلکی پا اقوام متحدہ کے فارم تقریر کرائی دا بلرد او پا حقیق کی ویدی دی چه پا عراق والی دے امریکی حملہ اس قانونی جواز نلد اس صدا ثابت اصلا حالات ثابت اکرلا واقعات ثابت اکرلا تحقیقات ثابت اکرلا جدتا دغا حملے حس قانون جواز نو منتب دتا دشتگرد وایا ہوتا ہے مستاد دشتگرد وایا دا جن محبی بھی کرنگی مردن ہم دیتا دا خبر اکرو شاقت للاعلی تو مسئلے نسے حل کا ہو رہا ہے تنازعات و حل لطاقت للاعلی نا دا ممکن میں دا طاقت للاعلی بتیو حکومت چتا نا پشن اغب خدم کی لیکن طاقت للاعلی جنگ نسے ختم ہو رہا ہے جنگ برقرار ہوئی تا عراقی ہم ویلیو جسا دام یو ڈکٹیٹر دا اوزنی راکی قوم تلہگر آزادی ورکور وارم او کہ صدام لار ہے قوم بماتا گلاب را پگاڑے کئی اما اس کے بعد بکئی من عراق کے تاپا لبن ایک لاسل رکی تا گلاب پزائے سرو گلاب پزائے تاتا سری بھی لگی من تو پریشان ہے من تو اعتراف کرے چما حکمت عملی ناکام ہوا عراق مسلمان ان قربانی اور کئی لیکن تاجب خبر ادا دا جدی پاکستان ہم مرانان اغازان جدی وہ قوتن اتحادی بولی و ملک کے و مدرسو چاپی ہوئی و نورستان کی اپریشن کی غیر ملکیان ہو لیکن افتارے جاوئے کبھی او گیا پا فخر سنوائی شبور دمر غیر ملکیان مولیولن دمر دے پٹکو دے جنو خامندان مولیولن تا قدیس سے فخر کرو دا جنگ دے پاکستان جنگ دا نہ دی پاکستان دی مفادات و جنگ دا نہ دی اسلام جنگ دا نہ دی امت مسلمت مفادات و جنگ دا دا جنگ دی امریکی دی مفادات و جنگ دا تب پاکستان کی دی ہر سوگ نسے و مڑوے دا نہ دی پاکستان دشمن دا نہ دی اسلام دشمن دا دا کا دشمن دا دی امریکی دشمن دا امریکی دشمن تب تا دہشتگرد وائے خوزد امریکی دشمن دے دشتگر دو آئے امریکی دشمن دے پاکستان دشمن نہ بولم امریکی دشمن دے اسلام دشمن نہ بولم البتہ امریکی تو دعوت ورکو یورپ تو دعوت ورکو چرا سے دے قومنو دے احترام پہ بنیاد باندے اور دے احترام دے برابرے پہ بنیاد باندے خبر ہوتے تاکم تعلقات چلتا دوسرا دی اسلامی دنیا حکمرانہ میں جوڑ کری دی
او تعرف رضان اتحادي وي دا اتحاد ندا دا دوستي ندا دا دي آقا او دي غلام تعلق دا مر دي آقا دي غلام تعلق نملو راسا چه دوستي دي دوستي پرنگ بادي وكو شو تعلقات دي شو تعلقات رو بنیاد بده جور کو او دا سه شو تعلق چې پکې زما آزادي محفوظه وي زما خود مختاري محفوظه وي زما خاوره محفوظه وي زما مادري ذخایر محفوظ وي زه د خپل اقتصاد په خپله مالک یم زه د خپل قومي عزت او وقار په خپله مالک یم که په دغ بنیاد تعلقات جوړول غواړې موږ اول هم هر کرای درته ویلی دا نن بیا هر کرای درته وایو لیکن داسې تعلق چې ته به زما آزادي هم صرف کوې ما خود مختاري به هم د تا په لاس کې وي ما قومي عزت وقار به هم نیلام وي ما خاورې واک به هم له تا سره وي ما د اقتصاد وي ما خارجه پالیسي به هم ته جوړوې د خارجه تعلقات او اختار به هم ته وي بیا خدا دوستي نه سوه دا خو د آقا او د غلام تعلق سو د خدای باندې هم باید دوی فکر وکړي او موږ خو قرآنانو ته هم دا وایو چې دا څومره تاسو سر ټیټ کړی ده دا یې تا سر نه ده ټیټ دا تا د 14 کروڑو پاکستانیانو سر ټیټ کړی ده دا د بادشاهي په کرسۍ ناست دی په تا د خپل قوم عزت او وقار نیلام کړی ده او بیا هم دا وایې چې زه به نور هم پور دی کړم ورځي خو د آمریت علامت ده موږ امریکایانو ته هم حیران یو چې په عراق کې خو وایي چې ما ډکټیټرشپ ختم کړ او په پاکستان کې د ډکټیټر حکمراني کوي راست آزاد داخل راستی پالیسی و کیٹو رو دنیا دے پارا دے تعلقات و معیار کو رو دنیا پارا یو کئی دور دنیا دے توائی کہ تا یو معیار دنیا دے پارا ندا تا ہر پالیسی کل مفادات و تابیوی تا رو دے جمہوریت پہ حق کے مخلصے نو دے عوام و تا احترام تا او نو دے ملک دے آزادے تا احترام تا په دې حواله سره نن پاکستاني قوم حقیقت دا ده چې خپلې آزادۍ ته شکرمند ده او موږ نن هم د انسان د آزادۍ ملګري یو که فلسطین کې مسلمان خپلې آزادۍ لپاره جنګېږي نو د هغه قاض حمایت کو که عراق مسلمان خپلې آزادۍ لپاره جنګېږي که د افغانستان مسلمان خپلې آزادۍ لپاره جنګېږي کدی کشمیر مسلمان وی او کدی چیچن مسلمان وی او خپل اراده پر جنگی مقصد ملګرتیا مو مخ هم کړی دا مقصد ملګرتیا لرم کو لیکن د مسایل حل چې کوم لا رب اخیسته دا دا لار د مسایل د حل نه دا وزیرستان کې تا اپریشن شروع کړ نو وزیرستان اپریشن کې دعوت دعوت چې زه په دغه خاورې امن راوستل غواړم اوس امن راغی او که جنگ زیات څه وجه ده چې ته د څو قانون په پاکستان کې امن لپاره قوت استعمالوې لیکن د عدم تحفظ احساس په هر څه کې بند جاتی مخکې به موږ ویل چې عام سړی غیر محفوظ د پاکستان کې نن د پاکستان اهم شخصیات هم غیر محفوظ دي تر دې چې د پاکستان صدر هم او د پاکستان وزیر اعظم هم ځان غیر محفوظ بولي لیکن صدر صاحب او وزیر اعظم صاحب هغه خو ځان د پاره د ځان امنیت د پاره د کال 2.5 ارب روپۍ منظورې کړلې غریب سړی محفوظ راتلل آئینی جرم دا اگر دی بار اسم دے احترام نستا
قدري سفي واي چه قلباغ دیم دی نجوڑی ری هم صدر صاحب دیم مصر دا چه نجوڑو بے مخام خطرازو پیدا کی جوڑو لے بیرس لیکن قل ورده دی پارا قرارداد دونا پاس کن سبونا دا قرارداد دونا دیده ایس سیاسی حیثیت نستا دو اسم لیو بارون فهل مواهده بعد قوم تو مبارکان ورکولی فخبر مبارکان اخسته فقول لسم تمیم بعد دی خلق مبارکان وصولی بیدی نن تدی و لسم تمیم دی بغاوت فتنه که او بیا فهده مبارکی وصولی مشرف سیر تا تا همون نو بیدی فخبر راغل بجلی ویدن دی اعلام وکر چیزا با 31 دسمبر 2004 رمک مک کے یونیفارم پوستا قول دے لکھول قوم سر ہوتا اب یادا ہم وائے چیزا دے زمی و دے قول دے پوک سر آئے ززیا اور حق نیما چی خبر ای وقت ہوں امان میں بلی زم لابق نیما اس دا خبر جتا تانم شروع کری دی دا اس دان زیا اور حق دوڑے ہوئے اکم سر آئے تو بدے حوالے سر آئے تو پاکستان کی نیو سنجی سیاست ضرورت تا امور تمام سیاسی جماعت ہوتا وائی جراسے چھتے ملک پدا سے نازک حالات کے مشترک حکمت عاملی جوڑکو او پر شرک دے قوم رہنمائی اسی دا قوم قابل رحم دا بدے وکے حالات تا قاضا دا دا جی سیاسی قوت روی بلسرا نزدے سی او دے ملک معاملات ماندے و آئینی معاملات ماندے اور جمہوریت پہ حوالے بندے دو اقبال حکمت عاملی شریع کی اور قوم صحیح رہنمائی ہوگی جمعیت اور اسلام پہ دقی حوالے سر اور خدمات ہر برحانے والے قرآن کی اور نن ہم دعوائی کہ دعوہ دباہمی تنقید اور تنازعات ہونا دا کہ اے آئیڈی والا دی کہ قوم پرست دی کہ نور سیاسی قوت ہونا دی راستی شیر ملک دی وطن پہ حوالے سر دے آئین پرانا کے خبروں کو اور دے آئین پرانا کے دے ملک مستقبل خبارے کے لارے ہو رکھو اللہ العالمین دے مستطوفق را کی وقتہ دے کشید عمل دے اسلام کور و گردی اور اسلام اور دن مدے آباد سی و آخر دعوانا الحمدللہ او قائد جمعیت ناظر محمد بزر رحمان صاحب ستاس کو مرکے نکوری زرنے شاعت ویسار کی وزار مولی بشرا محمد صاحب مولی و غیر آغا صاحب تقاس کون شاہر سے جسے اختامی دعا ہوگی مولی و غیر آغا صاحب ومن طاعت اکمات بلونا بی جنت ومن الیقین ما تحبیم بی آئینا مسائب دنیا اللہم مجانا بی اسماعنا و افتارنا و قبوتنا واجعله الوارثين وانصارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبة في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمة